قرآن مجید کې د انبیاو ډیر قصص او واقعات ذکر دي او دا غس سليمان عليه السلام په څو سورتو کې د ځنې قصص الله رب العالمین ذکر کړی دي. په دې قصصو کې یو واقعا هغه د سليمان عليه السلام او د ملا چرګک درمنځ ده. نو که دې واقعې ته تاسو اشاره وکړي او د دې نه څه څه فایدې هغه موږ ته میلاویږي؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الشيخ حسن الله سيب دا سليمان عليه السلام دا واقعي جي آغا دا مولا چرگك سره دا غي بارك تپوسوكو او دي بارك الحمد لله ما يو تفصيلي بيانوم کرده دا چه آغا پا دي فيسبوك يوتيوب و پا دي ملاويگي د مولا چرګک واقع د سليمان عليه السلام سره پای کې ما تفصيلي فواید دي راويستي دي او دا زه داغه فواید او تفصيلي فواید نه خو زه به تصریف اشاره کوم. دا موږ ټول د پتره چې سليمان عليه السلام الله سبحانه وتعالى هغه له ناشنا بچایي ورکړې وه او ځکه په سورت النمل کې دا واقع ده واقع نه مخکې درې چې يا ايها الناس علمنا منطق الطير واوتينا من كل شيء. الله سبحانه وتعالى هغه د مرغانو په جمم پوه کړو او هر سول الله ورکړو دغه په بچایي کې د هر سو نو یو ورځ داسې چلو شو چې سليمان عليه السلام د خپلې لښکرې ټولې راوغوښتې نو په هغې کې د ملا چرګک ونه لیدو. مفسرین لیکي چې دا به دې لپاره راوغوښتو چې ده باندې به ځای کتو چې کوم ځای کې اوبه دي نو ده به هغه ځای معلومو خو په دغه ټیم کې ملا چرګک نه و. الله سبحانه وتعالى دا واقعة ذكر كينو وتفقد الطير فقال مالي لا أرى الهدهد. سليمان عليه السلام يسيج الله جل هدهد زنينم ديتا با عربي كي هدهد ويو منغو تا مولا چرگك ويو أم كان من الغائبين ويا خوي زنينما أو يا ديشتينا. نو سليمان عليه السلام جي كي ديشي دي خو زنينم أو يا ديشي دي دي سرا راغلين دي لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فديزك ولا ني فايدة تي مشر ديسي أغاد أخبر رأيات تبوس كي دخبلو كشران تبوس كي يعني سليمان عليه السلام نا أغا مولا شرقك تمنى دهير بيدو مغرد لخكر كوت أغا يعد ويكم زي كي دي بيدو ما فايدة بكي دا بلو علي باچا لبكار دي مشر لبكار دي تي خق قانون كي دي خبر عبر ځکه چې قانون نه او تپوس نه وي نو دا خلک خبره نه مني. ډاریک هغه وویل اعذبنه عذابا شدیدا ویده زه چل خیم خو چې دی راشي ځکه که سليمان عليه السلام نرمي وکړي د هر یو سره زه تزه او تزه او تزه غرور د هر څه خرابېږي که نه نو دې قانون یې ښودو کې دا فایده وي نظام جوړ شي بیا خلک یېرېږي چې دا کار به داسې نه کوي دا به داسې نه کوي وی چې زه به ورله یا سخ عذاب ورکوم یا به لالومه او یا به واضح دلیل لوړي په خپله خبره باندې چې وی زه دې کار له لاسه تللی وم. فمکث غیر بعید لږ وخت تېر و ملا چرګک راغی. دې کې دا فایده یې د ساتي یعنی ملا چرګک دومره احترام کوو د سليمان عليه السلام چې وخت ډېر تېر نه کړو زر راغی دا پته چې مشر دی تپوس به کوي. فقال احط بما لم تحط به اوس ګوره دې طریقې ته ښه ډېرو خلکو له ګورې د ملا چرګک په شان خبرې نه وځي. ملا چرګک ډېر هوښیار و هلته پته چې سليمان عليه السلام غوسه دی نو رانغې په ډاري کې شروع ونه کړې چې زه تله وم یمن ته او هلته ده او نه. سليمان عليه السلام ورته وویل خیر دی نه وي وي هغه څه مې راوړي تا سره نشتې. دا ډېره ناشنا خبره ده یعنی دا داسې خبره ده وکړه چې سليمان عليه السلام به لازم ودرېږي ادنه به تپوس کوي که ده ډاري کې ویلی چې یمن ته تله وم دغه تله وم بیا به سليمان عليه السلام کېدي چې ښه غوسه شی خو هغه ورته ویوي احط بما لم تحط به. دې کې بله فایده خصوصا هغه کسانو ته کوم چې وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حاضر او ناظر دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم غیب دی هغو ته موږ وایو ملا چرګک په دې خبره پوهېږي چې د پیغمبرانو صلی الله علیه وسلم غیب نشته نو هغه ورته وایي احط بما لم تحط به ما سره هغه سری تا سره نشته خو بیا ورته دا ونه وي چې یعنې ما یو خبره یې زده کړې ده راوړې مې ده یا لیدلې مې ده احط یو خبره مې راګیره کړې ده فالتو خبرې وینه کوم اسې دا بله فایده والی ملا چرګک اسې دغه نه نشر کوي چې بس چا نه اورېدلې لکه زموږ دا خلک چې وایي چا ویلي دي اچھا ویلي ما ویلو والا نه یو خبره ښه یقیني وي احط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين ما وي د سبا خار نه وي خبر راوړې ده خو یقیني دی بنبأ يقين. سليمان عليه السلام غلو وای څه خبر دی اني وجدت امراه
تملكهم دي قبل فايده ده ساتي ده ناشنا فايده ده ده هدهد خو توحيد بي جني خو هدهد ده مولا چرقك غيرتين ده لير اولاني خبره چي دي خبه کرده اغد ده ده وي ده خلقو باچهي ده چا پلاس کی ده ده خزي پلاس کی ده يعني غيرتي ده ها ده غيرت گوره بردير انسانانو کی نشتی اني وجدت مرأة تملكه تو گورو خزي بباچهي کوله يعني پا ده کی ده غيرت رو چاد شو ذکر ده خزي چي ده بعض حالاتو کې دې ته مشرطیا ملاوي دی شي چې هغې خپل شروط دي خو عامه مشرطیا دا په شریعت کې ښځې ته نشي ملاویدی. بیا مخې ته خبر روان وي چې اني وجدت امرأة تملکهم واوتیت من كل شيء الله ولا هر شی ورکړی دی ولها عرش عظیم او د هغې سره یو غټ تخت و خچلی څه کړی دی وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله هغوی چې دی نور ته سجدې لګولي لأن لا وزين لهم الشيطان وعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون الشيطان وتودع عمل خيس تكره بس دي غير التجورة ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ودي أغا ألا تولي سجدين كي تغدري زمكي نجي سرو جا غير روباسي غير زرغوني أغا ألا تولي سجدينك دات غيرت التوحيد دا بارا دا قولي ديرو مسلمان وبزلك منشتين کم چې مولا چرګک په زړه کې و په دې خفه دی ګوره ښه یعنې ډېر خلک دا خبره کوي تاسو به اورېدلي وایي د هر سړي خپل قبر دی ته څه له تنګې که چا ته نصیحت کوي دا بس درته څه وي وایي د هر سړي خپل قبر دی مړه پرېږده خو لګیا به یي که نه مولا چرګک ته وګوره دومره هوښیار دی راغې خبرې را وړو هغه دا قصه ونه کړې چې د هر چا خپل قبر دی. بیا مخې ته خبره روانه ده الله لا اله الا هو رب العرش العظيم دې ځکه مفسرین یو فایده لیکي رب العرش العظيم ولي داوي بل وصف ولي دا اللانا ذكركو وجد آغي دادا وي دا مولا چرقك دمرو خيار دي سليمان عليه السلام تي بخبرو خبرو كي وورا ولا چه دي سي وربشتي چه دا غسر دوم غر تخت جستا دينا غر تي غره او كما سر دي ظلم وزاته وكو ناقا اقا رب دي رانيسي دا بس فوائد دي چه بدي واقعا كي دن نپراتي دي او يو فايدة بدي قدام شوا د سليمان عليه السلام عجزي دا واقعه ګوره ټوله ملا چرګه کې بهني او دا غټ انسان ورته غلی ولاړ دی او هغه دغه